رأيك خلنا نشوف. نعم شروع أبيعي ولا عندي على السوشيال ميديا شو خلي جوبل تبي يقولون أوركي أم ولا أم ولا ترى جاك جاكان جولي لو جولي شو دي جاكي ترى جولي شو سوي الوارد عندي بعمرنا دا ذا بدي بارك داوي أنا كور وانا ما تاسك كل ما أنا خبوي الحمد لله غير زدلي تدا سوى الانتظار من بين زكاروك دي الإلكشن بار ده بيورس كي ختم شو بیورس کې دې خطر دا وجود ختم شو وجود ختم شو ا چې کوم دې کې بوټای دي ا دا وجود اوس هغه تک تک شي وي او دا غیر غوندل په چند نه پی چې دا غوند شي خو انتظار به ختم شي خلک ول په ځکه لا غي انتظار وکړو بیا دې انتظار کوي دا ډیلی شو دا ډیلی ول شو دې جواب وتا دې ډیلی خو مختلف وجه دي نه هغه وجه وخت وي او ما تاسو لیکن دوس اسی وي او په اوسه دائم شنو ما مګره په روم په جلسه کوریج کو یو کس چې دا وي خپل مې سکي لاندې شو په او چې اما چې دې پر ټیم باندې چې دا ما کې اندل تلګې دې به دې ما دل تلګې دې د پی ټی ای یو منګری راغې او دا وامي نشته پټه منګری دې وي چې مشرو اکشر خطو پی ټی ای ولا چې هغه د مون غم خردي جنازه مړ یو وا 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 مشران خپل مې سلو دې مونږ یو خیر دې ته کېم دلته باوجود دا لري پکې مزینی واقعیت راغلو نو دا پکې د څنګه دا سیاسي خلک به سملې کې یو ځای کول به یو ځای نو موږ ماشي په سمار په دې خبرې ډېر بد دي نه تاسو ورته وایي دا څنګه زه وایم چې دا ثواب دی بیا یو ځای دا خبره ټیک ده خو موږ د پاره سلانجي ګور موږ ټینشن کې اول نه یو دا ټینشن زمو ختم کړي دا د پاره ختم کړي زګه چې یو زه د روزي سره ډېر خوشاله شو ان ډېر زیات چا ډېر نرتو سره ولاړو خمو کامله او الحمدلله لیکن ګور چې هغه کله بیر ده نو ویو چې واکې ما خپل حال تسلیم کوم نه مې پدې نر غازی دي بهترین تاسو موږ ار چاته پکار دي چې کوم سره بیلی چې هغه سلام کې چې وایي سمر ویلور میډم چې کوم دوور او مینا خان ته د استای ور ده نو دې سره موږ ته پکار دي چې موږ اټنشن ختم کړو خلکو او ټول یو شو دې ملک دې خور ولې تاسو چې موږ د پاکستان جوړول په څور پاکستان سره پاکستان خو زه پروت تاسو ځان نه وکړي تاسو موږ د پاکستان تقدیر بدلونه نه او خپل تقدیر بدل کړي په چهرو مرزه په پورا وجود سره راشي چې موږ هم تسلیم کړو او جنا کم خلک راغلي دي خدای پاک دې عمر کامیاب کړي او چې د خاورې د وطن د پاره چا چا شي ګټلې دا ایت مبارک ده الحمد لله تعالی دې پاکستان قائم دائم لري امين قسم دې موږ دوه آزاد ملک یو سی وو چې په دې ملک باندې خالص ختمه ده حقیقت نو مهرباني وکړي موږ مکه وېدا سي ټوګړه ټوګړه بشو بیا وړه خپې مان نو د دې دوه آزاد کور دي چې د دیوالې نشي سو نو موږ دې راغلو دې پښتنه والا نشي ته سکه کله راغلي نشي سکه سو نه تاسو کې السلام علیکم
دعوه طبعا السلام عليكم السلام عليكم ماما كاميرامان بسم الله دجي خيرتا ما بريكارد نه دیچو لے سوا دور د پیسی دے چا چا ریکارڈ کو دا زندہ باد ماما کیمرہ بند کر دا سی ماما ماما ولا پیسے نہ نہ ماما میرا بنی درسم صاحب نہ کار والی تا واپس واغز دے پیسو دوست ماں او ویڈیو سے شروع دا ویڈیو سن دا